هر کله دوستانو به هم بخیر غلی خبرونه ته وخت مو بخیر وسم د خبرونه دوام هله مندم تر پای مو وساره د خبرونه نه خوان وخلی قدر مون لیدونکو د خبرونه په دې شبو کې په دې برخه کې خوشبختانه چې زما ملمنه هم را رسیدلې ده ډاکټر صاحب پښتنه طاهری څنګه چې مخکې هم د موضوع یادونه وکړه د وینې کمواله یا کم خونی صد او صد ډول روان سکیږي پر همدې تړاو سره بس لرو ځکه چې ډېرې وخت زموږ هیوادوال یا زموږ لیدونکو مونږ ته میسج استوي چې پر دغه موضوع باندې بس وکړي او ډېرې دوستان د دې ستونزو مشکلات سره مخ وي ډاکټر صاحب ډېر خره غلاس وخت مو بخیر او ډېر مننه چې خبرونه ترغلي مننه سلسله جان سلامونه او نیکه هله تاسو ته ستاسو درنو همکارانو ته او هغه لیدونکو چې مونږ د تلویزیون په پرده باندې ویني لما نن شروع او جوړ بیاست ډېر مننه کور ودان د چي ټایم درا کړ ګرچې مصروفه هم یاست پويګم او خبرونه ترغلي ډاکټر صاحب پایل کې کوم غولیدونکو ته وایي چې خپل کمخونی یا د وینې کمواله سره بل یو ناروغي ده کمخونی یا انیمیا د په موهیت وینې کې د ایچ بی او یا ایچ سی ټی کمښت انیمیا ویل کېږي چې اسباب او لامل دي د وسپنې کمښت او همچنان د ویتامین کمښت لکه ویتامین بی 6 ویتامین بی 12 او همچنان همداسې د ناسم خوړو خوراک دوامدار عملګي او د اماو التهابي ناروغي کده شي چې سبب شي خا یعنی کچیرته اوس کو ګوري او کس مثلا د کمخونی مشکل یا ناروغي باندې اخته ده یا هم د چړ ده د ایس پوښي ما خدای مکر چې د ناروغي باندې اخته شوی ما یا اخته يم نه خن خاني لري لکه په تغییر د رنګ د سترګو زیرواله د نوکانو شکل تغیر کوي لکه د قشر په شکل کېږي د سرګیچي سرګنسي همچنان کسالت او په لکه باندې ستړیا ته دغه لامل دي چې یو انسان کې شي کم خونه وسی خا دا غې نه خې نه خاني دي نو څه دلیل یا څه بایس کېدل شي چې ډېر وخت مونږ ګورو بغیر لدین چې مثلا یو مېرمن یا یو مخور مثلا د عملو سیان مثلا بل سنځول لري مثلا د کم خونی ناروغي باندې اخته کیږي ډېر وخت دلیل سي ډاکټر سیوي دلیل د ناسم خوړو خوراک هغه خوراک چې د وسپنې کمښت په کې دغه خوراکونه ان کې او هم چنن دوامدار عملګی نه پر لپسې عملګی چې وی دغه لامل کېدلی شي هم چنن محور مریضي خا دا هغه دلایل دي چې یعنی یو کس په یو خور مثلا ډیر د کمخونی په ناروغي باندې اخته کیږي ډاکټر صاحب څنګه شته اشاره وکړه ډیرې لاملونه مرسته یادونه وکړه په دغه حالاتو کې کچیر ته یو کس مثلا په ناروغي باندې اخته هم دی او ډیر په دغه برخه کې توجه نکړي آیا کېدلی شي چې دا ورته خطرناک تمام شي صحت ته ژوند ته بلې هو خطرناک کېدی شي خصوصا هغه مایند چې عمل داروي په ماشوم په نس کې هغه ته به زیات ضرر لري نو دوی ته لازمه ده چې په د جنین د عملګي کې په دې چې هغه خوړی چې دی روزانه خوري هغه پلس فیصد کې یو فیصد دوی دی اوس په نیه دی وینې کمښت ور پوره کول شي عمل مکمل نشي کولای نو دوی ته لازمه ده چې دوی د وینې د کمښت دوا بخلي هغه هم په بخصوص په څلورمه او پنځمه میاشت کې ځکه په لومړۍ میاشت کې له مېرمنې په امیندواري کې سرګیچي دلبدي او د معدې د کولی حالت داسې احساس کوي چې کله شي دا غته دوا کدي هلته استفاده کوي دا ورته دغه مشکلات ورته زیات کی نو بهترین وخت په 15 او 14 میاشت کې د چي استفاده کوي باید ډېر توجه کې استفاده وکړي ډېر ښه ډاکټر صاحب کوسو ګورو څنګه مونږ کولای شو چې خدای مکړي او کس په دغه ناروغي باندې اخته دي ګرچې که هغه امیدوار وي یا نه وي یا مثلا پیغلې انجونې هم ډېرې وخت څنګه تاسو اشاره وکړه په عادت محور کې هم دوی کم خونه کېږي ډېر اندې ستونزې سره مخ کېږي نو څه کول پکار دي د هلا رسې ده ست به ډېر توجه وکړي دوی باید خپل خوراک ته توجه وکړي هغه خوراک چې په هغه کې وسپنه یا هانشته لږ نه استفاده وکړي لکه پالک سرغ وخه د چرګ وخه ماهي هګي او داسې خوراک چې په هغه کې وسپنه یا هانوي دې ترې ګټه واخلي خا یعنی کله د دوی خپل خوراکي سیستم کې تغیرات راوړي کړی او هغه څه چې وسپنه لري باید حتمان ځینې ګټه واخلي یعنی کله شي چې کرا کرا په دې سیستم باندې د برته د وجود وینه پوره شي وجودونه پوره شي او ډاکټر صاحب تاسو مخکې د ټابلیټ یا د ګولې اشاره وکړه نو که
چیرته مثلا هم زمانه مثلا خوړو کې هم تغیرات راولي دوا هم استفاده کی کنه کېدل شي دغه خوړه د ته مناسبه ووسی غلط کې دوا ونه کاری د ټابلیټ یا ګولې نه بهتره ده چې خپل خوراکي ته خوراک ته هغه څه چې میوي دي هم سبزیجات ترکاری باب دي چې پکې هاند یو ویتامین بي 6 او بي 12 دي له هغه خوراک نه استفاده وکي ورته بهتره ده خار ډیر ډاکټر صاحب اوس خپل هم دغه وینې کموالی کوم نه اقسام نور هم لري یعنی که په یو حالت کې وي انواع اقسام به هم لري د وینې کموالی بله په وینې کې یو هیموګلوبین دی چې کمښت ته د انسان په بدن کې دوه نوع وینې دي یو سپین وینې او هیموګلوبین نو کېدای شي چې د هغه کمښت هم وسی بله خا ډیر خ ډاکټر صاحب مثلا ډیره امیدوار مې رومي دي د چې دوی امیدوار هم وي مثلا په دې برخه کې توجه ډیر اړین نه وي یا ډیر متوجي کیږي نه کېدل شي پراتولین کې د دې ماشوم ته کوچن لپاره هم صدمه ورسیږي د دې د وینې وجود کموالی کېدل شي د وینې کمښت د ماشوم ته سوي شکل ولدي ورکینی فالج کېدل شي چې نړۍ تر شي یا هم سوي شکل د تغییر د شکل ولري او خپل مور ته هم ضرر لري کم خونی ځکه د مور د مرګ بیس هم کېدای شي د ولادت دوه خطرناک ډاکټر صاحب ته مو مشه هم له منځه وړلی شي خا څنګه شته سمخ کې اشاره وکړله مثلا ډېرې ترکاری باب یا ډېرې د خوړو ته چې باید مېرمنې استفاده وکړي کله نه کله کوم توجه شو مثلا دا موضوع کوم په عام ډول باندې وسی د ډاکټر صاحب نسبت د نارینه او تخزینو ډېر د ستوند سره مخ کیږي یا مثلا ځین وخت نارینه هم د شان سره مخ کیږي دا غیر لپاره هم امدا خوړو یعنی شاید مثبت لاره وسی bale بیا کچری جدي وسی هم زیات وسی کله چې ترڅنګ دوا مستفاده کې چې دوا هم وخت لري درې میاشتې وي شپږ میاشتې وي چې دغه دوا ته باید دوامدار استفاده وکي خا یعنی په ټوله کې کو ګورو هر کس یا هر شخص کا خدای مکړه د کم خونی ناروغي باندې اختوي باید په منظم ډول باندې دوا هم وکړول شي هم د ډاکټر په توصیه سره bale ho دوا ډاکټر باید کومه دوا چورته توصیه کوي په منظم شکل استفاده کې چې ترڅو د کم خونی نه جدي لوګري وشي او هغه مېوي چې یا سبزیجات چې ویتامین بي 6 بي 12 لري او هم چنن اهان یا وسپنه لري له هغه نه تل استفاده کوي خپل خوړو ته منظم پاملرنه وکړي ډیره مننه ډاکټر صاحب اوس کو ګورو لبته مرغوم زموږ په ګران هیواد افغانستان کې سناسه اقتصادي ستونزې او مشکلات هم شته مثلا ډیره کورونه کې خويند موږ نشي کولای په ټوله معنا باندې خپل تغذیه سم کې مثلا ډیره ورته توجه کړی په دې برخه کې نو نور د هلا رسیدي چې مثلا روزمره ژوند کې دي تر سره کې تر څو چې د غناروغي څخه ساتنه وشي خو یو تردید د ترڅنګ چې اقتصاد په افغانستان کې اقتصادونه ضعیف دي خو هغه خويندې چې یعنی حمل زرزره خلی باید خپل حمل ته توجه وکړي ځکه ډیر زرزره ملخ سلام پر لپسې اولاد نړۍ ته راوړل ډیر مایندو ته zarar لري بایس د کم خونی کې هم خپل مور ته zarar لري او هم د هغې ماشوم ته نو دوی باید د خپل روزانه ژوند ته هم هغه په نظر کې ونیسي او په مرته ونیسي چې یعنی زرزر ماشوم نړۍ تر نه وړي خا یعنی وقفه ولادي چې دوی ولري ډیره مننه ډاکټر صاحب په ټوله کې کوسو ګورو ډیره خويند مطلب ډیره توجه په دې برخه کې ده کې یغه څه وایل لري لړن کرته وایست نه خويند ته مې دا توصیه ده چې خپل صحت ته پام وکړي او هم چنن کټوان وسیلرینو لمیواجاتو سبزیجاتو نزیات استفاده وکړي ډیره مننه ډاکټر صاحب دا چې وخت راکړ خبرونه ترغل کور ودن درنو هی ودوال اسلام علیکم څخه هم نړۍ مننه کوم زیلری چې سم زنګړی مننه کوم د پردای څخه پردای زمویل ټوټه سره بشپړ تبیز خاک دی د پردای پسکول سره تازګي او خوخه تر لاسه کړي دا چې زمونږ تاسو د صحت او درختیا ضمان دي تاسو هم نشجن کړي او استفاده کړي قدرمنو هی ودوالو اوس هم ورزو کرا دی بلند دمې پر لور دملو روبې سره ګرځم ملکیه مو هم تر پایو